علیکم یار شکیل سے صاحب دے خیر دے جھوڑ دے یار شکیل مصیبت و اختو یار کیا کتا کم گڈ منگل پرون ور کو کیا آغا منڈی نہ راوس تو کیا گئے معشوم اگے سر لو بے کول ڈز آغا گول چھکے اوڑے کے ڈز اگے نہ گئی پریوت یار اس کے رو رسے ہو کو دے ذرا کے ڈاکٹر لبھی بہت لو ڈاکٹر وہی کہ بھائی دا خودے پورے پسلو شنٹے پن کھلو لے دے کیوں سے ہو کو واپسی ور کے کہ نو ہم دے لڈرت ور کو یار کڈیر د زان نہ تنگی نو ما سادا یا ونا سادا بدر لو کو خدا انگلش ہوئی تے انگلش ہوئی لے جی How are you, Hector? Okay, I love you. 1, 2, 4. अलग क्या है ना कलमन सड़ी से निशानी था कलमन इंसान जिसे कर कई मोर अपलार ना मशवरा अखली उपया आज इसी खजा वही ولی بنا کوم نازونه د مور دغه نازه ولی زویم کنه ته بس وکي مړی تعویذونه ته څه ضرورت ته خدا دومره وخت انتظار وکړو دوه درې میاشتې راته نور کینا بیا به مور در ولېږم بس منم دې کنه انتظار کوه جو ډېر در باندې ګران یم خو جانانه دومره په ما ګرانې لکه څومره جب رڈیر والا والا قدم نہ اخلم بیا به ونش مارے او مڑا دخل کو بہی چر تخی خی خزی او زمنگ غخو دی شدگرد دی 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 شدگرد خو زمن پجوان کے بے وجی تبای شروع کڑی دا ایو دی ما انگلش تلے دلجی ہاں پتہ رہا تو انگلش کیوں ہے شاب وٹ از یور نیم I love you, I miss you, 1, 2, 3, 4, or 6. No. Baba, koi taviz hi de do. Taviz le, bachcha. Ye le taviz. Haan, Baba. Ghol ke apni cousin ko pila de. Achha. Bachcha aayega. Agar phir bhi nahi aaya to. To phir 10 minute ke baad Baba khud aayega. Dawaje chal dawai. نکستاده مورو پلار وعده اونو تکم زیبی زطور کریمم نولی تا تیر وعده نو ویلی سو یا خدا را پا مسا چلو شو وسوک بطی مڑکی یا شکانو نا قرار شا غلام برقی بات آجی با غلطی سابو دستا دکلی دا پیو چکش می تپیری خزایی دا خزی بشانتی اسیگا بار روزا نندر لدا خپې ما توما شابا بار تر اوزه راګه نیا دی رالا نیا می رالا بابی ادم خزه دی رالا خغه چپ کو چپ کو یا خزه دا شملې به داسې څوک جوړي اتا چې جوړي کړی دي د مال کې غر دې پکې اړو لري دي د پلار دې د مال کې غر وکا سپیک می درالو سوازولي او ته څه خپل ټوکرې ټوکرې اله کایا نه څه سوچ کای دبی جی نہ کہ چوئی آئی ہیڈ بوائز نہ تو بہت ہی جیسا رکھئی دا چې کاله دا خبره مونږ د امتحان نه پسه د اومې والدین یو کې کو کخېری د اومې والدین نه یومې والدین ته په پوښتې او نو چې ته پوښتنه پوښتې ته ټول په پوښتې